السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمن دو دیہان ہم تاسو غوري سباون ٹی وی دا وخت موجود ہم مردان شاهین سینما کې کوم چې په مردان کې دا والا اختر کنفرمونه پدې چي دیو نن هغه راغله السلام علیکم وعلیکم السلام ورسنه هي خیر دې شکر دې الله کوم خیر دې جی فلم نه راغلی څه کوی فلم نه راغلی جی کوم فلم نه دا شړل بوختون لګیدل جی سنه فلم خمه زار خولي فلم دی شکر دې خمه زار دی او دا شهید خان فلم دی او مونږ خبر امون خسر کی راشی ہوا راغلی فلم کے تولا او پی خبر تو بدو فلم لا اور مردان کی بڑو کی اتن نو ادی خوجی گمنی دا سری ماگانی گلو شی وی دی اور تو خلک دل تک راضی اور شیخ خان فلم نو فخیا السلام علیکم وعلیکم السلام احمد صلاح نوم میں ساجد علی ساجد علی فلم نو کتو ہاں فلم کی سوکھو فلم کے شاید میں خوخت دا کډه په اسواتی کړه یار دا زه د ملنګي کوم دی ډېر یاران دوستان ته زما په فلم خو فلم زور فلم وکړه زور او بس فن دی او کله کانو خوشاله په فلم خو فلم کوم په پښتو زده کړم پښتو دې ته وی یو تعلیم شو کی غلط جو شی او پښتو شو کی نو سلی رمور افتار سترګو چته کی ولې سبا دا ویل غواړم چې الله ته وګورم خدای دل سره زم پشان غریب کی صرف ازمری کی شنری بچو له شل خک کلال گټی رضا کاکا او خک کلال بچو دی هر رات کریم مت اخته نه نه غلا وتین ا مخک بتا سو پشاور د سلامات لی او دا سلامات دی اختر کوله کی نو څنګه یو جان دون خوشاله کنا څنګه چې انسان په خپل ځان خوشاله ډیر مننه کړم بلار ملي مو ما زه خسته دا دا کوم کرا تو کم ډیلک دی زکو ټول پکې خسته ټول زما د خوخ نه چا پېنی زه شهید خان شیطان بینی خوب پیلمو خوب پیلمو دلته بل ما سره ولال خو دې خیر کې دم مطلب السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خیر دې تا ته خیر پیلم نو کتو او جی کوم نن راغلی دې بشاران بابا یو مله بیا خو نږدې جی مخکې به کوم فاتلی مخکې به خبر تر شید سلیما را او دا مردان کې سلیما غان دلته جوړ شو خوشاله او جی ډیر دا به مون خزر کې خوشاله خدمت به خوشاله چې هغه ټیکټ می کټه وغه پزول ټیم به ځای نه تلو زه مونږ به ډیر خوشاله یو او جی زه ها څوک دې به خوښ دي ما زرم شاهد خوښ دي یو ګای لاک مه لاک پر دغه وای کنه نه وړا ایلاک دې خلکو په مخ کې نشم مېده څنګه دا وره دا وره نشم مېده ولا کشر خان باندې چېړې بیا بیا دې مات بیا کشر خان باندې چېړې نه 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 سدرم دې یالا زما خان راځي کوم راځي کوم جن راغلي ګولی باغ ګولی باغ نه فلم څنګه بوله جی مخ کې بکم فاتح سلیما کاش جوړ نه وي ته خبر دې جی ته خبر تا دا د چا فنې جانگیر جی جانگیر او فلم کې جانگیر او جی کنه پکې او ها ها دا غلا پاره تراغلي او جی جانگ شاید دا پاره جی شاید شاید دا پاره پاره دی فخت او جی څه ډایلاګ مالک درځي او جی او اوخ کې دې پسترګو باندې اوخ کې دې پسترګو کې ټینګ یو ساته خورې که یو ساس کم دنه پرې وته نو زه به دلته د وینو سیلاب را ولم سیلاب څنګه یار خیر دی کوم دن راغلی زه مردان یم یا خو نږدې یم نه دا دې کوم فلم دی وکړو شهید فلم شړل پښتون شړل پښتون څه دې زده کړ کنه نه زده کړ هم کړ خو یې نه زکه چې مونږ به هر دوه مدرې مو جمعه ما څو په خبر ته فلم دا شهید فلم دا دا به مونږ کاتو مو ډیر خوشاله ده تن نږدې راته اوره کې ډیر خوش پرته وې کنه دا ډایلاګ ورته فلم ګورو راځي فلم نډیو نه څه هوا کړه څه هوا کړه راشه څنګه یار خی شهید یار فلم نه فلم مو کوته فلم کې څو فلم کې شاید کہانی او شاید ډایلاګ ډیر خپل وکړه خان شپه کې دا اے بدمعاش نیم پختونیم فلم خو شړې ځلمه بدمعاشی را چا بزان نه منم وعلیکم وعلیکم السلام جنامه مسلا سردار حسین مینوم دی حجی بس پیرو مشهور یو ایرو درا تو یا کم فلم نه کېدلې راجا لګې دلې یا خو خپل فلمونه چلیږي او خلک راضی یا
مخکې به خلک پیشه ورتلو دغه تقلیب به په کرانې به یې لګولې ټیم به همدانه خراب و جی دلته اوس راځي خلک او جی دلته اوس خلک په مینه راځي هلته بیا دوه نیم زره روپۍ هم لګولې اوس مردانګې سلماګانې جوړ شوې نو اوس دلته ډېر په خوشحاله راځي خلم ډکو دا خلم ډک کړ جی هاه ډېرې غټې پیسې ګټې دي هاو جی هاو کنه بس السلام علیکم وعلیکم السلام احمد صدا اقبال اقبال رقم دے مردان مردان فلم نہ راغلے وی ہاں فلم سنگا کولے پرن ہستر فلم سو کی بات ہو نیو ہو گدا ہے سڑے شہر دے شہر لا مخ کے بکم فاطمہ تم سلیما جوڑنا وا میرا مخ کی وقت پہور نہ چکر ہو پہور تا ہم شاید سلیما دتلی ہاں شپ تا خیر خان دی وقت او ڈائیلاگ دی زبو کنا نہ نہ داشین ہاں کو نڈر کو ہاں ہاں صرف اولے کو تو مزہ کرے شو ہاں ہاں ڈیرا من خوش